يوم تجي من الأخير تشكيل لكم تجي أوي دماء قطن بوري مرأي پر خولي دا دومي دومي تشيكي من در سنوالي حاجي يوم كتبا هي الگ الگ آل تر ہوا هي تا تيام دي تدا سنت آداء والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقد توزن. وقال مجاهد أن القسط العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقصد وهو العادل وأما القاصد فهو الجاهل. وبالسند المتصل منا إلى وبالسند المتصل منا إلى رئيس الجامعة الحقانية الشيخ محمد أنوار الحق حفظه الله تعالى هو الأخ الصغير للإمام الكبير الشيخ سميع الحق رحمه الله تعالى. قال حدثنا مؤسس الجامعة الحقانية الشيخ المحدث بن عبد الحق كوروي رحمه الله تعالى. قال حدثنا سيدنا وشيخنا مولانا حسين احمد المدني رحمه الله تعالى. قال حدثنا شيخ سيد مولانا محمود الحسن المبلي رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ الامام قاسم العلوم والخيرات قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى والشيخ رشيد احمد الجوهري رحمه الله تعالى. قال حدثنا الشيخ الشيخ عبد الغني رحمه الله تعالى. قال حدثنا الامام الحجة الشيخ محمد اسحاق الديلمي رحمه الله تعالى. قال الشيخ الاجل الشيخ عبد العزيز الديلمي رحمه الله تعالى. الديلمي رحمه الله تعالى. قال حدثنا امام الحجة الشيخ شاولي الله الديلمي رحمه الله تعالى انه قال حدثنا امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل ابو عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم البخاري رحمه الله تعالى البخاري رحمه الله تعالى. قال حدثنا احمد بن اشتاب قال حدثنا احمد بن اشتاب قال حدثنا محمد بن فصيل عن عمارة بن الباقعي عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامه وان اعمال بني ادم وقوله يوزن. فقال مجاهد القسط العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجاهل. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكابة تبرد قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقع عن ابي درعة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان طول حبيبتان
كمان فيديو بوكا كمان فيديو بوكا مفتي تراس مكلي مفتي اي مفتي تراس مكلي بچي Thank you.
Thank you.
سينا،
لا مرة؟ مرة ما خبر هنا يلاك تاسو اي انا تاسو چکر لاس ولا باقي
يوم التكليف ده انا مره طويله انا عملت كده او
پوری دنیا کو بھی نہیں ایکڑوں کا مانا تھا دلے کا مانا تھا پاکستان کا قبائل ہوتا افغانستان بھارت رخم نے پیغام دنیا کا بہت بہترین صبرناک کو حقیقت سے جن صبرناک قربانی کا بحران نہیں تھا مشرا اوس بخلک سلمان ازان سره اشتین او ساده زمون کار خراب دی لوګه اسره خبرې پونته وي دا کله پتا ته وي اسان دي په ارګون انسانانو کې تاسو ته یو درو زوره حدیث ته پاراو د کلی تاسو په دې لپاره الله تعالی انتقام وکړي په دې لپاره حاضر وي زه زړه برابرونه کوي برکه برکه چې چې بچنه نو برکه ده اس کو نو ورځی کنه نو ورځ کته کوس کته کښې کنه نو مخته ها زکه نو ورځی ستا کار اوی بس نه اوی بس نه اوی پری پری بس پری الحمدلله د ټول پاکستان په دې کې بدلاش ده بلوچستان مسلم پنجاب صبر کنه
دغه څه شي نه لږه ټول کې نه راځي ته په اخر کې د نظم مزه په تاسو راځه په حرکت کې ټول کې نه راځي ورزي د چاته د سرفمې شي وینا د زبوزبن دا د چا په خپل ځای باندې کې په دې طرف باندې کې د وړو باندې دا په تاسو ډېر څه خون زیاته کوي چې د چاته سرفمې شي وینا په سر باندې لا څو یې په دې شي وینا باندې په تو بار راځي ان دا په څو خبرو کې د دې په لري دا نه شي چې کوم نسان پاتې دی هغه دی چې کوم هر یو کس د خپل ځان سره سوچ کوي ساڑھے چار سو کی لگ جاؤ
زمون حياة زمون نزل أبينو اللانا حياة وكي مون حياة نزل اللانا حياة وكي كيف Basca, dau cu 400 centi. O să mă achizi. Nu vin mă atâsui. Păi dacă mă da păsira și copyright, păra și pușui. Păi dai mă că va. Dar da, e da, e rima dacă când e da. Dar mă nici simpli, ce pătine la zi. Da, eu e la noua, e la جمعوت طالبان مانو چه دستار بندی کو شولا تولو طالبانو تا دا تولو استادانو دا طرفنا دا حدیث مبارک اجازت تے او چه چا دستار بندی شو اغیط اجازت تے بسو زیر اتے شے نام جبار وقت بولو کئی اتبینان کو اتبینان پرکمنا اتبینان سا اتبینان سا حرار شے یو خبر کرو گا ہے وا بدو کے تو تفسیر دا حوری تاسو دا پتا دا چه دا دار بہترین تفسیر دے آپ کو خبر کر رہا ہوں شوا میرا بھائیو کے چار دا دانت بنا دیمائی کو سرائی دان سرائی ہوں گے جدا کو ملا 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 والے مختلف کے اولاد سے مطلب ہے مہربانیوں کا ہی بس
دا ډیسپلن واپس قائم کړي. جج صاحب مهرباني وکړي بس جج خلک هم پکې تکلیف شو بل طالبان نه پی پولیس وي دا سمه جوړوي احتیام موږ دا ورځیز کې ټرین کال ځکه دا شی کوو چې دلته دوباره بالکل مرا دی دوباره چې راشي نو حرام به شي ستا خو هغه ټول وخت قیمتي وو عادي وو استادانو تکلیف ورکوي دنیا خلق تاسو ته ګوري کنه او دلته ستاسو د بے ترتیبۍ د وجنا لاټی چار شو انا لله و انا الیه راجعون ټول وایي خدای ته ګوري آخر امت ته به مونږ څه خبره پېښو تاسو څه وایي په دې باره کښېنې دا کسان دا دروازې کړکۍ سره شیشو سره ذکر کسان ولاړ دي دا کښېنې په دې ته وګورې دا استادان مجبور شو ځکه کړه آخر او د چا دستاربندي چې یو ځل ژبې ته نو ځئ که نه بیا جومات ته ځئ ځان ته بس مانځه ته ځان برابر کړي ستاسو مېلمانه راغلي هغې ته ورشي او دا کسان کښېنې حیا فلاڑ آواز ہوتا کنا آخر انسانیت اور سر دو بر سطح ہوئی کیا خلق بس ہوئی دنیا مونگا تا گوری او دا غیب پر نظر کیا پورا کارستا سو تعریفو نا کئی دل جدا علماء دی فضلا دی دا حقانی نو پیندل اصلا نیتاب ہو کئی آم عمر کسان مخی تطیری کی پیندل اصلا زنور ریڈ ہوئی سی پیندل اصلا انشاءاللہ آسان طریقے در ختم شی او که څوک ځئ جومات کې تاسو خپله جمع کوئ مونږ به یو جمع دلته کوو انشاءالله استادانو طلبا چې کوم پاتې وي پنج بجې انشاءالله بیا به موږ ټایم کښې ډسپلن نه خرابوي دغه ځای کښې به کولو شي امام به مخکې لاړ شي څه به مشران په سټیج ودرېږي دا مخامخ دروازه بند کړئ دا مخامخ دروازه په دې یسار طرف ته کړئ بایې لاس ته ماشاءاللہ جی نظر نہ شہید ہم ڈسپلن قائم کو او دغا ترتیب باندې صرف لس لس تن را پاسے چدی کت تیری گی بیلی تارون تم خیال کوئی مفر اللہ باجی پوت اولا سن تم خیال کوئی استادان نور استادان محدثین بکی تناسی ادب کا لحاظ اساتے او ټول کال به انشاءالله ټول ژوند به حقاني سره تاسو وبستئ وقتاً فوقتاً به راځئ د دې محدثینو زیارت به کوئ مشرانو دعاګانې نن په هر څه مخ خلاصوئ او حقاني سره به ماسې تاسو څنګه تعاون کولو هغه امداد سلسله به خپلو خپلو حلقو علاقو نه تحصیلونو ضلعو کلو نه جاري وساري ساتئ او چې کله لس پنځه لس ورځو کښې ستاسو امتحان ختم شي نو شعبان او رمضان باقاعده د جامع مسجد مولانا عبدالحق هم علاقو په علاقو کښې چې دا آسن طریقې سره د جامع مسجد سر ته ورسېږي او د حقاني د لنګر هم خیال وساتئ هغه اشد ضرورت دی کښې لنګر بالکل صفر شوی دی خزانه کښې دو څلور لکه روپۍ نشته دی نو تاسو ته همت کوئ او خپل خاندانونو سره خپل مشرانو د کلي مالدارو غریبو ټولو طبقو سره به د حقاني ته به فوقیت ورکوئ دا په یو کلي کښې دا د کراچۍ لاهور اسلام آباد پېښور ښار کښې نه ده نو د دې حق هم ډېر جوړېږي زموږ مشران په خپله خوله ډېر زیات اپیل هم نه کوي نو موږ تاسو ته تاسو ته اپیل د دې ټولو محدثینو مشرانو نظامي د طرفه کوم چې جامع مسجد دپاره د یو څو خبرې لیکلو کښې راغلې دوباره یو ټول حدیث فیس ټینګ به جاري
شل رضي آغاز 25 فروري فروري هفتة صبح 8 تا 12 بجي هر رنب سار اتون تر سورت بجي بوري 25 فرورينا دورة اصول الحديث شروع کی گئی شل رضو دفارا انشاء الله آئی کہ بساس و پاہانی بھی بلا کی استاذان مطرح شرکی گئی دورة تفسير القرآن الكريم جدو کپتانی نے دورة تفسير القرآن الكريم گئی آغاز یکم مارچ 40 دن یکم مارچ نا دی اول مارچ سلوی خردی بوی سار اتونا تریوی پوری پر تفسیر القرآن کریم ہو جدی دیر خم و قدا چکم طلبات دور تفسیر کوئی نو تفسیر محدث کبیر شہید اسلام حضرت مولانا سمیع الحق دا تفسیر نا چکم آغای دا آغی دا تفسیر احمد اللہ اوری رالو او دی وقت پر میدان مانگی دیستا سوڑان دی نو آغی نم پدی شابان رمضان کی استفادہ کولے شہید ورثر ورثر بحقانیہ کی تفسیر کوئی نو دوڑا کارو مکی گی مطالعہ بکی گی زیاد کہرہ علمیت پر دلور بزرگان و مولانا سمیع الحق شہید صاحب او دا حضرت مولانا احمد اللہ اوری سے مولانا شیخ شیر علی شاہ سے دا ٹوڑ سیدن پدی تفسیر لاہوری کی شریک تھی لفظ جلد کے دے شپگنیم در الہی قیمت دے دا موتر المصنفین سرا او دا مولانا فہد چاچے پدی کی دیر ترتیب و دغت کی دیر خدمت کرے ہو آگئی ٹوڑ ہو مولانا عبدالقیم حقانی سے نور ٹیم کی سونہ دے جامع حقانی اسلام سے نور ملگری ہوں او اسامہ سے دیر ٹوڑ ہو پدی کی دیر کار کرے گی تفسیر کی آگئی ٹوڑ تا مبارک بادم کرتا ہوں شکریم کے ٹوڑ محدثین و محترمین طرف ادا کروں کہ شیخ شہید منگڑے مشن الحمدللہ مکمل کو بتا آگے نہ پیش ہوا ہے ودل اخیبیا پارام راشی او پارام تکیل ایک دس پندل اخیدر کسان را دائی وأنا أقول لك أن
الحمدلله پتی کار پاکستان افغانستان او قبایل لپاره فلکاو علماء تیار شي ټول پاکستان خو وخت بالکل نه ضایع کوي دا رزمي په خوشحالي وکړئ مکمل متوجه شئ خپل امتحاناتو تیاری ته پرچي وګورئ لړۍ وګورئ کتابونه وګورئ د استادانو ټول چې څومره بیان بشي وي هغه ولولئ او په کلي مړي ته راځي نو د لاړې جات وخت مه تېروئ لکار دادا جس پر مدرسا کی کیلئے کلاسوں کی وہ متعلی مزور ہو رکھیں دموں گا حضرت محتمیل سے مواتشی ٹوٹا سانگی دانگانیا داتا مجھے شفتی کرتا پھر فکر مدارس پاکستان کی کیس ہماری والی ہے وہ خود دارون میں کہانی امتحان اور کمی کے دور حدیث نظر سپاہی کی امتحانی نمبر والے نوخ و موبائل ہو مدہ ایک ہوئی انشاءاللہ دانگوری افتیس کا دانگوری Thank you.
Vamos, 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 vamos.
شاوي
پوری دا قطار دلته کې پوری موقوف شو اول اثر مشتو او بیا استادان له کار نه کیږي واپس کې چلای کتاب نه برابر کړي په لاکه ادا غلی ګلوی اخر نه شروع کړي شاته دې قطار نه پرچم بسم الله الرحمن الرحیم او په تمیل کې حکم کو جی ویډ راو تاسو سودري دی تاسو کې برابر شي اخر شروع شي چې موږ دا دې امام راځي موږ اثر تمو مو دی دا دې شروع شي یا ټیک ته مخ کې دی کبلی طرف ته مخ کې لاړ شي بسم الله کې کبلی طرف لاړ شي مخ کې نیر نه قطارو جوړ کې موږ دې څنګه شاته راځو خبری بتا تو متوجی ہے پول دو سنو کی رئی مخ کے لار شئی امام سے بر مولا حمایت الحق سے بر مولا حمایت الحق مخ کے ورشد امام مصرید ورشا بسم اللہ کا جمع راکا مونگا شاہ تو حضری بزا مصرد مدرگاہ مورا سا مورا سا جہاں نماز ہوا جو ہی اولی قطار در جور کر بسم اللہ کا اولی قطار در جور کر مجھو پارا دار الحدیث کی رکو سرا ورشی مخ کے لار شئی کبلا رخ لار شئی آخر تک شاب الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله مكي لا شيء طويلة عليك هذا مايك بنت سوق امام توڑ يا وبيا تكبيرات والے کوئی مايك اقامت لا مت ہوئی اقامت بعد نہ ہوئی مكي شيء قطار مكي لا شيء بچانو دانو رکڑا ہے اکثر جی اکثر رکڑا ہے چاچی مسلمی بھی تاسو دل باندې کې مکه راشي دومره نه مې سي دې وی دغه را نه تاسو نه مکه شي څنګه به کو یا د فرض راوړې ما مسائل خو یې مکه راشي چې دې دې کرا نه نه راغلې دې پکا دې کې څه نو کو کو دې Thank you.
تكلم الان قصر السلام عليكم Gracias.